السلام علیکم سرجی د درګن یم یو ته پاره تاسو سو کړل او سکول غواړی وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم یا کنا بدو یا کنا استاین د پیله حال خوچو ګوري په یو اړه تا نو درګی یو ته زما ریسپانسیبিলিټیز دي زما پرایز دي چې د هوی ز خدمات وکم او په حاضر کې سره او د بیل کوم خو انفورچونیټلی زمونږ حالات د ملک دسی چې بس هغه تاسو ته پته درسته نشم ویلی دویم اړخ ته که وګورئ نو دا زما کاروبار دی زما بزنس دی زما پیشن دی ما دوی دپاره ګړۍ عثمان هیل درګۍ بړخیله خاکور دوی دپاره ما د ینګ یوت دپاره ډېر خدمات کړي دي ډېر هغه دي چاته ښکاري چاته نه دي ډفرنټ ټایپس آف پلیټفارم راوړي دي او هغوی د دې نه فایدې اخیستي دي چا انکار هم کړی هغوی ډېر وروسته افسوس کړی دی دوی عثمان هیل درګۍ خاکور او بړخیله المهران ميگا مارت المهران ميگا مارت چرته کی چی بتا ستا د ژوند ټول ضرورتونه د یو چتلان دې ملاوي دي مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانانو کفلې فضا او د خوراک ټول سيزونه با تاسو ته په خرید ملاوي دي نو ایڈریس یاد ساتھ المهران میگا مارٹ مین جی جی روڈ درگے بازار رابطہ نمبر 03-44-38-38-170 سمرے چیم برا علاقی دی سمرے چیم دلدے کی ریچ کی دلیشی آوی تا بمونگا پیدا ورکو کو بلدہ دی علاقوں نے علاوی نوری زمون دا سرونه چې هغه سعودي عرب کې هغه دوبی کې هغه ملیشیا کې نو هغوی ته د آنلاین ترو باندې به مونږ دا کاروبار ښیو دا بزنس په ښیو چې یاره امازون څنګه کېږي سودا په کوم ځای کې اخیستل کېږي خرڅېږي څنګه څه طریقه کار دي دپاره تاسو ته د تعلیم ډېر زیات ضرورت نشته پنځم شپږم اووم تعلیم په کار دي بس سمپل د کالکولیټر حساب دی که چېرې تاسو په فیسبوک باندې پوهیږئ بس همدغه هم برابر ده آغا تعلیم هم دې لپاره برابر دی دې کې سو راکټ ساینس نشته دا ساندي دا زده کېږي سټرګل پکار دی کوشش پکار دی دومره سټرګل پکې نه دی پکار چې تاسو نشئ زده کولی او بل ټیچر منټور پورې خبره چې هغوی تاسو ته په کومه طریقه هغه ښیي په کوم طریقه کار هغه ښیي نو الحمدلله موږ تاسو ډېر په ساده پښتو کې په ایزي طریقې سره او په نقشو په یو ترتیب باندې به موږ تاسو ته ښیو چې تاسو په هغې باندې ایزي پوه شئ نو هغه مونږ تاسو ته د سکرین په ترو باندې باقي خبرې وکړو تاسو کیمرا را نږدې کړئ دا زموږ سره ها دا مونږ سره لپټاپ کولاو شو دی کې بالکل تاسو پوهیږئ نو تاسو په لپټاپ نه پوهیږئ په کمپیوټر نه پوهیږئ نو به تاسو دا په دسي لیول ښیو دی کې به تاسو اوس راشئ ګوګل کروم ته کله چې تاسو ګوګل کروم ته لاړ شئ دا به کلیک کړئ دا به اوپن شي تاسو سره او دی کې به ولیکئ تاسو امازون دا به انټر کړئ کلیک پرې کړئ تاسو سره به دویم کولاو شي دی کوم تاسو امازون واخی دا چې کله تاسو کلیک کړئ تاسو سره به یو سایت کولاو شي دې سایت کې تاسو به دا ملاکر خپل دغه به چینج کړئ دا تاسو یو ایس ته واړوئ نیویارک ته به واړوئ چې په امریکا کې موږ سره سیسیس پسونه خرڅېږي ضروری نه دی چې تاسو سره په امریکا سلیکټ کړئ دې کې تاسو هر کنټري سلیکټ کولی شئ اوس به موږ راشو سرچ ته سرچ کې به ورکو سټریټ سولر لایټس دې کې هر څه تاسو سرچ کولی شئ دا چې موږ کلیک کړو موږ سره به د امریکې هغه نیویارک هغه دوکان راشي چې هلته کې دغه سیزونه په دې باندې څه په 18 باندې دي څه په 56 باندې دي قسم قسم ریټونه دي اوس په موږ لږ سکرول ډاون کړو موږ به نور وګورو لاندې دا زموږ سره داسې قسم لایټس دي په دې کې مختلف مختلف ریټونه دي دا څه په $19 دي څه په $17 دي څه په $27 دي او څه په $23 دي دې کې اوس موږ دا یو سرچ کوو چې دا موږ اخلو پسو دلته کې په دې خرڅېږي په $0 دا موږ اخلو پسو موږ به څونه ګټه راکړي دا ټوټل کلکولیشن موږ تاسو ته وایو اوس به موږ د دې دا نیم چې کوم دی دا کاپی کوو یا په یاد ساتو دا کنټرول سی باندې موږ دغه کې کله چې دې ته ان شي اوس به موږ دا پلس وو دا جمع او دا کلیک کوو موږ سره به نیو سرچ راشي نیو سرچ کې به موږ سرچ کوو علی بابا علی بابا علی بابا .com تاسو سرچ کولی شئ اچ کله موږ کلیک کولیک بلان دراشو
او دلته کې بل علی بابا دا ریډ کلر چې کم دی ته به ورننوځو دا به کلیک کو ها دا مو سره کولاو شو او ما غم پیسټ کړل سور لایټ اوټ ډور دا غم پیسټ کو یتا سولی کلو دا به انټر کړی تاسو سره به دوباره دا کولاو شي دا اوس مونږه چینه کې مونږه سامان اخلو دلته او ما غ لایټ کم چې مو پخکړو هغه څه بغدل چې کم یو لایټ دی دا ټول د دې خپل خپل ریټونه دي دلته کې مو سامانونه اخلو آنلاین دا مې وتري کار دا مې دغه داس تاسو زده کړم زدي خرڅول شي دا زمو سره میچینګ کی اغه لایټ او دا لایټ بالکل سیم دي وسی مو ګورو چې دا یو شان دی او کنه دي دا یو شو او دوباره ګورو او دا یو شو دا دوه بالکل میچینګ کی خوده کې لګه تنه شانتیم دا دا مو سره په 2.8 باندې دلته کې دغه کی او دلته کې خرڅي مو سره په 17 ډالر دلته کې مو سره په صبح باندې 2.8 او دلته په 17 وسلام دې راځم نو د لاندې ګورو دې کې چې کوم دې دا یو دې د موټر سایکل په شکل کې دې دا اوس موږ ګورو چې دلته کې پسو دې دلته کې خو ریټ 39 دې اوس ګورو واپس زو علي بابا چاینا ته دلته کې موږ ګورو لاندې زو چې دا یو پس ریټ دې سکرول ډاون دو کومګا دا یو چې کوم دې دا دا سره میچینګ کې دا 25.45 ډالر دې بالکل دا میچینګ کې خرسی دل دکی پا دی او اغسطلی کی دل دکی پا چه اشاری پینتالیس ڈالر دی سر ریموٹ دی اس پا مو ریموٹ پا لو گورو نیو یارک کی دا مو سر پیدا شو ریموٹ والا دا چی کم دی دل دکی ریموٹ هم دی و سر بلکل دا غسر میچین کری واپس زو چی دی سی دی او کنو بلکل دا دا مو دا غسر ای دی دوباره مو گورو حس دی کالکولیشن کو دا دل دکی مو لرا کی پا 6.45 USDT ڈالر باندی دا چې کوم دی مون سره د دې یو یونټ پرایس دی دا مون کومونم شو سورسینګ کې اوس مونږه دا 6 ډالر د دې کرایه وچو شپینګ چارج به وچو دا دا شو اوس چې کوم دی دا 8 به مونږه امازون پیس واچو زمو سره 20 شو دا 1.45 به مونږه پی پی سی واچو د اډورټایزمنت لپاره دا درې په نورو هم واچو 3 ډالر دا زمو سره 25 ډالر ټوټل پرې وتلو ارسو سره په نیویارک کې دا اوس دلته کوم سره ملاوي کې پسو 35.98 یعنی 36 مونږ به دا حساب کو 35 ماینس پدې کو 25 دا مونږ سره رال 10 ډالر دا مونږ سره بچت شو په یو یونټ کې دا چې مونږ 1000 یونټ اخلو نو دا ضرب ورکوي یا چې 500 یونټ اخلو ضرب ورکوي دغه د امازون راز دی او دغه تاسو ته مکلیر وي د خلک چې نګیا دي نن سبا اسې نه دي لګیا نو تاسو به وایئ چې د خلکو سره خو پیسې دي مونږ سره پیسې نشته نو بیا به څه کوو راځئ چې هغه چل درته وښیو مونږ له زده کول په کار دي پراډکټ ریسرچ دا پیلا سټپ دی د امازون دا پیلا پوړی ده د هغې نه علاوه چې کوم دی مونږ سره سیګمنټیشن دی دې کې خلک چې څه اخلي د هغې کلر د هغې ویلیشن د هغې هر څه دې کې معلومېږي دریم نمبر چې کوم دی مونږ سره هغه لسټینګ دی کې مونږ سره ټایټل 5 بولټ سپاین د هغې صفات بیانېږي د دې مو طریقه کار دی بل سپلایر سورسینګ دا مونږ دل کې سامان اخلو علی بابا کې دا یو طریقه کار دی شپمنټ دا وړل دي دې کې تاسو بیلې پیسې ګټلې شي او دا چینه کې تاسو راوستو نیویارک هر کنټری دا تاسو لیږلې شي به مونږ سره دی سیلر سنټرل دا چې کوم دی دا مین کنټرول روم دی ان اوټ پراډکټ خاصی تن یونټ ارڅ خرڅې دل دا ټول دی کې به مو سره دی پی پی سی پی پر کلیک دا تاسو خپل پراډکټ په دې کې بوست کول شي اوس مو وایو چې مو سره هغه ایکسپرتیز را ل لاغم از دا کړل اوس په مو سره کوم تاسو به بیا فایور کولاو کوي دل دې کې با فایور ولي کوي دا با کلیک کوي تاسو دا چې څنګه تاسو سره کولاو شي دې کې بلان دا شین وخه دا تاسو سره کولاو شي دې کې با امازون پی ال یعنی پرایوټ لیبل وخه دا و انټر کوي تاسو سره بلان دا راشي دا سیلرز دی ایکسپرتیز دی خپل ارسه خرسي خپل نالج خاصی خپل ټایم چې کوم دی مونږ ته کنورټ کړي دی هم د قصیزونو یاد کړی دی او د لکی وس خرسي دي ته کلاینټس ملاوي د سر یو کلاینټس دی دا امیر وای دی د سرم دی دا هانیا دا انیا هان دا دا بل چې کوم دا شعیب وای دی وی خپل پرایسیزم ور کړی دی خپل ایکسپرتیزم بیان کړی دی او نو دی کې بایر زم دی او سیلر زم دی دا ټول د پاکستان دی دی کې چې کوم دی بار ملکی بایر سرتی شي هغه تاسو اخلي 100 ډالر 36 ډالر پر ډے نوال تاسو دا 750 ډالر پر منت پور تاسو دا درکول شي هغه به ډیپند تاسو دا کار پوری
دي سره دا ډرونه دي خا دي پایو دي طریقې کا ته مون سرویل سی ورچوال اسسټنس تاسو سره چې پیسې نیم تاسو باس څنګه پیسې جنریټ کوو انکم به تاسو څنګه سازوي دا ټول طریقې دا و تاسو زده کوي په خت طریقې سره او هغه چې کم دي ان شاء الله مون بلته خيو او د دې علاوه چې کم دي تاسو ته به مونږه تاسو بچو تاسو رو ته به د پرایویټ لیبل د امازون سره هولسیل سره سره به مونږ تاسو ته انګلیش خيو چې تاسو انګلیش ترانګي او تاسو لیکل شي ویل شي د دې ټول ترتیب به ار سمونږ یو خپل یو طریقه کار یو ریسرچ یو روډ میپ ته مونږ تیار کړی دي او ان شاء الله مونږ به تاسو د درغې بټخیل شرګر خاکور څومره چې مخالکی مونږ به دوی ته په ایزي طریقې سره خيو دوی ته به څه پرابلم نه دا زما کانټیکټ نمبر دی واتس اپ نمبر دی هین ټایم تاسو رابطه کولی شئ لوکیشن الجزیره پلازا درګه لیج انسټیټیوټ درګه. ثانک یو فار واچینګ. السلام علیکم.